د جنگونو تیریدو وروسته په هغه متاثره سیمو کې پټ شوي خطرات هم را څرګند شي، کوم چې د غله شوي ماټرګولې، ماینز یا نورو بارودي موادو په شکلونو کې وي، خو د ناپېژنګلو یا د ناپوهۍ له وجې د دې نه قیمتي ځاني زیانونو سره سره خلک د خپلو لاسونو نه هم محرومه شي. د ماینز یا بارودي موادو د خطرو نه د ځان بچ ساتلو او محفوظ رویو خپلولو د حوالې سره د خیبر باړې پریس کلب ممبرانو ته د هلال احمر پاکستان پېښور لاړخه یو ورځنی ټریننګ ورکړی شو. د هلال احمر چارواکو صحافیانو ته د ماینز د خطرو نه د ځان ساتلو او عوامو له د دې خبر رسولو په اړه بریفینګ ورکړلو. زه کامران آفریده یم و باډی پریس کلب فی الحال صدر یم. د لوکای تیرو شلو کلو نه زیاتې عرصې نه د جنگ په لپیټ کې نو په دای لوکا کې د جنگ کم بقایات پاتې دي، هغه یې ګولو په شکل کې دي، هغه یې تشو کارتوسو په شکل کې دي، د بارودو په شکل کې دي. زما نوم جی ماسفدا دی او زه ډیپټي ډایرکټر میډیا اینډ کمیونیکیشنز یم د پاکستان ریډ کریسنټ مرز ایریا حواله. خپل باډی پریس کلب چې کوم زمونږ مشران دي هغوی مونږ آن بورډ اغوستي وو، هغوی ته مونږ داسې اویرنس سیشنز ورکولو چې زمونږ طرف نه څه اپډیټس دي او تاسو مونږ سره څومره فیسیلیټیټ کولی شي زمونږ د میډیا ډپارټمنټ. نو انشاءالله تعالی اوسه پورې خو ډېر زبردست طریقې سره دا سیشن لاړو. مو زیشان نوم تو زه لاس فورین هلال احمر پاکستان سره از ډسټرکټ فوکل پرسن کور کوم. ډسټرکټ خیبر کې سوچو کو بڑا تحصیل جو ته افیکٹ شوی رہی اور سره اپر باڑا چې کمارو تیرو نو دا کې دا اویرنس چې کوم سیشنز دي پروګرامات دي هغه کوم ولنټیر هایرینګ وي دا هغه ډېر زیات پکور دي. پیغام دا ورکوم چې هر یو کس لا پکور دي چې هغه احتیاط وکړي، محفوظ رویه خپلې کړي. دوی زیاته کړه چې خلک ته داسې علاقو ته نه ځي چې چېرته کې جنګ وي یا جنګ تیر شوی وي او که چېرې ځي یا پکې اوسېږي نو داسې شیونو ته دې بالکل لاس نه ور وړي کوم چې پیژني نه، او که څه داسې مشکوک شی یې ولیدو نو اطلاع دې د سیکورټي ادارو یا هلال احمر دفتر یا ولنټیر ته ورکړي. محمد الله خان افریدي، سنو پښتونخوا، خیبر.